اول می ویل د کار سړی یم خو بس کار می نشته او ما لیوني نه تپوس کو ته به روغ شي که نه هغه ویل که دا حالات وینو اعتبار می نشته دا ګوستاب کې د صدر صاحب په اجازت د غزل نه مخکې یو څو شعرونه دي چې که پرسنلي کم ضمیر مې وجني که پرې کمنو کافر مې وجني که پرسنلي کم ضمیر مې وجني که پرې کمنو کافر مې وجني د داسې خلکو په ولقه کې یمه په خپله خاوره خپل جاګیر مې وجني او زه د منظور د قابلې سړی یم افسر مې نسي او وزیر مې وجني لا هیڅ کردار مې پکې کړی نه دی تش په ویلو تقریر مې وجني په دې آباد او ودانه نړۍ د پښتونخوا دوران تصویر مې وجني په پښتنو کې چې پیدا شو مزو اپنانه دغه خپل تقدیر مې وجني یو څو شعرونه دي چې وایي د ځوانۍ د هره خوند لاس په سر یم د ځوانۍ د هره خوند لاس په سر یم ژوند زما او زه د ژوند د مرور یم په تقدیر کې چې مې ته نه وي جانانه خپل نصیب سره لا هغه شان په شر یم د تورخم کرښې په ملا یم نیم کړی نیم کابل کې پروت او نیم په پېښور یم د تورخم کرښې په ملا یم نیم کړی نیم کابل کې پروت او نیم په پېښور یم د بیلتون غږ دې د تندر نه کم نه و زه لا هغسې اوتر یم خپل غربت او د یار حسن مې رقیب و زه د دې دواړو د لاسه در په در یم زه یې در صاحب قاسم نشته یو درې شعرونه به نور ویم چې وایي لیکمه یې ورانومه یې لیکل را پورې خاندي لیکمه یې ورانومه یې لیکل را پورې خاندي جانانه هر یو شعر او غزل را پورې خاندي یادونو دې د ګوتې نه نیولی یم روان یم حیرانه راته لاره د مزل را پورې خاندي یادونو دې د ګوتې نه نیولی یم روان یم حیرانه راته لاره د مزل را پورې خاندي اپنانه خالي جیب خالي لاسونو دې رسوا کړم غربت بې سره شوی پردي خپل لا پورې خاندي